شاعر ادیب یا ډرامه نگار یا یو آرټیسټ د خپل ځان منفي کوي او یو ځای ته ورته نوځي د هغې پردې اوچتوي او په هغې کې دننه دې خپل تصور لوبوي. زه نه پوهېږم چې دا ما په دغه ټایم کې څه تنخوادار نه وم، خو دا شی ما لیکلی و هغه ما بیا د خلکو خوښ هم کوه چې یو زما وړې وړې تنخواه چا لګوه واغ دا ځای کم ریټونه چې ما نه کولی دي دا د هغه وخت ریټونه دي او اوسني ریټونه ډېر زیات دي او دا چې څه یو مدار دی اوسنی تنخواګانو زکات هم نه دي دا کم ریټ دي. شپږ سوه روپۍ د کرانې د دکاندار کا، درې سوه د کور د کرایې ورپسې شمار کا، غولي که څلور سوه ډاکټر پسې قطار کا، داسې دوه نیم درې سوه پوښتنه د بیمار کا، داسې پسې دومره د میلې نه را امبار کا، نوکار د دومره ډېرو په دې لږو څنګه سر کړمه یا زما وړې وړې تنخواه چاله چې ورکړم. هلته اشنایانو له ډالۍ ټپالې وړه غواړي، میخه پکې بله قربانۍ له اغسته غواړي، وروره نو خوراک کول هم نن سبا چمچه غواړي، هر موسم چې راشي ځان له ځان دی او جامې غواړي، اوړي له ململ جمي له ګرمه پسته غواړي، داسې ماشومان چې مدرسې له ځي پسته غواړي، کم چې روانېږي د روپۍ نه کمه نه غواړي. یو کم چې روانېږي د روپۍ نه کمه نه غواړي، یو چې رضا کوم نه د ځانه مره ورکړمه نو یو زما وړی دلته تنخواه پورته شي په لسو کې یو روپۍ، هلته وړه را پورته شي په دو پسې دو روپۍ، نن د جوړه شوې پرونۍ یوه نه روپۍ، داسې مسلسل که راکوزېږي روزانه روپۍ بیا به دا بلا روپۍ بللی شي په نه روپۍ، ځکه هسې پنډ د پاڼو ځان ته را په سر کړمه نو یو زما وړې وړې تنخواه چاله کړې. پیری نه چاپیرې وي، چودې چې رارسي تنخواه یاره باره تېره وي، جیب کې مې کیږي د فیس نه پله بې شمېره وي، نقد قرض غواړو خلا مر چاته برسېرې وي، شته په کور کې ختم وي، د لیش خبره ډېره وي، ځان سره بورېږم ټول کړه وړه مې بېخیر وي، کور کې د غوسې مې لرګي لوښي کن کپر کړم نو یا زما وړې وړې تنخواه چاله کړې. چې بیگا په خوب کې تلی وم خارې نه پوښتنه ته د غل باچا نظام او د غلو ځان له وځي، د لوښو د لرګو د اوبو ځان له وځي، د غوانو د میخو د سپو ځان له وځي، د سپو ځان له وځي او د خرو ځان له وځي، په سترګه د سړي پکې چا نه کاته انسان ته نو بیگا په خوب کې تلی وم خارې نه پوښتنه دا هیومینیټیریم دا بیرستي په هغه وخت کې نه وم دلته چې میلې وي هلته داسې عدالت و د هر یو غرض سره په لاس کې حکومت و ورک شوې حقیقت ور دروغ سلطنت و قرآن به شو خوړلې په بدل کې شهادت و رشوت په کې بیخي حلال ګڼلې شو رحمت و موقه په کې د هر لوټ او تالان سوچن نعمت و رشتې او تعلق او غم خادې وي سود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تلې و مخارې نه پوښتان تا دولت چې به دې ورکې بدماشي به دې کوله دا پیل کې هغه عباس کا ماشتری به دې کوله او ډاکې او لوټماری به دې کوله، د سمګلنګ میلاوټ هیرا پیری به دې کوله، دوکې به دې کولې، غداري به دې کوله، ورور د عوامو لیډری به دې کوله، ریښتیا پکې د پیر مذهب کنزل الدین ایمان ته نو بیګا په خوب کې تلی ومخارې نه په ملک چې دا څه غبن کاتې وي او جنجال یو آډټ مقرر د دې لپاره د پړتال پیره به ورته وي را په شکړې بهمال د دوی سره حساب کول د دوی سره حساب کتاب کول د چا مجا څه خلک تختیدار عربستان او څه جاپان ته بیګا په خوب کې تلی مخارې وروره د حاکم چې بکم لوري ته دوره وه ځان ته بیا خرلې د خپو لاندې خزانه وه اخوا به روغونه پړقېده څه مشیشه وه خلکو به ورکړې کاڼو بوټو نه چونه وه چا سره د پوزې د پیللو خطره وه څوک به پکې خولې خولې ته کېده څه مچمچه وه چا لکه د چټې خپې نیولې وې اسمان ته نو بیګا په خوب کې تلی مخارنه یو رسم د ګس سره د ټوکي د راختلو بل رسم روزانه د هر یو شي د ګرانولو چې څه به ګرانېدو هغه به داسې ورکېدلې د هرې تلې داسې دوه چابړي د تلل هوسۍ ته اخستو او کیلو د خرڅولو چې سر مې ورښکاره که د سکه مجي دوکان ته نو بیګا خور آئیم خور پہرا سانگ یو زیر تار لے کدے جال دے آئیم تا بور ادا سی ہو مثال خرس پا کی ترجمان ماضی شان حال سودور پس رے برے ترقی و کمال زمک ہی چانلی دا اسمان تا دے خیال
سم لکه چې پرچم می ستاره و دیلا کریشنو پزمک منو برانتا و انوانتا نو بیگا پا خوب کی تلیو مخاری نا پنیم کلی اختر و پنیم کلی کی روجوا پنیم کلی باران و پنیم کلی کی سوکراوا جب این پختو جالندری ترانوا چونو می مخکمون و دار طرف اغلا دفتر کی دی بجلی خود دیوی لاندی تیارا دخار یو ایڈڑی و گرانم و امبا ما ویل کسی کو بخیر امراغلی پاکستان تو نبیگا بکنی